دا وخت زل ملاکند کې موجود یم او د ملاکند ډیویژن دوه ټیمان د دیر او د سوات مدې مقابل حاجی آباد دیر ورسز اقبال داګه سوات ری ټورنمنت مین ارګنایزر جمیل اسلام حاجی صاحب را سره موجود دي سابقه جنرال سیکرټری ډیسټریکټ ملاکند سویل غواړي ټورنمنت په حواله سره څومره ټیمانو شرکت وکړو فائنل تر رسیدلې یقینا څومره فخر محسوس کوي چې د دوو زلو چې دغه میزبانی کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دور اقبال صاحب د ټولو نه خو اول زستا سو ډیر زیات شکریا دا کومه څنګه چې همیشه تاسو موږ راځي او زمونږ د ټورنمنټونو کې ورچ کوي دغه شان وسوم په فائنل میچ کې موږ رالای او زستا سو ډیر زیات شکر گزارم دا غین علاوه سرجی زمونږ په ټورنمنټ کې 48 نه اباو ټیمونو پلس 48 اباو او ټورنمنټ زمونږ دوه میاشتې پوره چلیدلې دي نن په دوه میاشتې او پنځمه ورځ باندې نن فائنل دی ټورنمنټ زمونږ ډېر الحمدلله ستاسو د مخې ده چې لکه سم تاسو حالات نه دا دومره وخت خوش خو الحمدلله مونږه ټورنمنټ ډېر په ښه طریقه چلولې دي او د هغې وجه هم دا ده چې ټیمونه مونږ له ځکه راځي چې مونږ د چا سره بې انصافي نه کوو حالانکه زموږ خپل بټخېله وایټ ټیم چېرته هم فائنل ته په دې ټورنمنټونو کې نه دی وتې ستاسو له مخې ده خو دا زمونږ لپاره د فخر مونږ دا نه وایو چې دا زما ټیم دی وځي د بټخېله وایټ دی وځي یا د بټخېلې ټیم دی وځي زمونږ لپاره دا د فخر خبره ده که هغه له سوات دی که له جر دی که له مردان دی که د هر ځای دی چې هغه ښه ګیم وکړي او هغه وځي فائنل ته دا زمونږ لپاره ډېر لکه د فخر خبره ده او الحمدلله موږ خپل ټورنمنټ فائنل دا همیشه په ټیم باندې کوو ولی بعضې نیم خلک دشي چې دلته یو ټورنمنټ شوی دی او د هغې فائنل تر اوسه پورې پاتې دریم کال دی دا دریم کال دی چې فائنل پاتې زمونږ په دغه کې به انشاءالله داسې څه خبره نه وي دین علاوه سب ویل غواړی د سوات ملاکند ډیویژن غونډه ملاکند ضلعه ده که دیر دی اپر دیر دی لوئر دیر دی د دې سره داسې قسمه ټورنمنټونه څومره ضروري دي او د دې سره څومره مینه خورېږي یاره زما په خیال چې دا نن ستا چې کوم سوال وکړو نو الحمدلله نن سبا خاص کر زمونږ په ملاکند ډیویژن کې ډېر زیات فوټبال مخ په مخ روان دی مخ یعنی ترقی کوي د هغې وجه دا ده چې یو ټورنمنټ اوس په لړن کې مخکې ختم شو او دا یې بل پسې اوس په تانه کې سټاک دی زمونږ د دې نن فائنل دی او دغه شان په سوات کې که وګوري په ډیری کې ختم شو په مټه کې چالو دی دا یې په کابل کې بیا چالو کیږي او روان دی په مردان کې چالو دی خیر خو زمونږ د ډسټرکټ دغه ډیویژن نه بهر دی خو زمونږ لپاره دا او خپ داسې په دیر کې په معیارو کې ټورنمنټ چالو دی نو الحمدلله زمونږ فوټبال چې دی دا ډېر مخ په وړاندې روان دی او مونږ په دې فخر کوو چې یاره زمونږ د ډویژن نه ښه پلیران لاړ شي لکه څنګه چې زمونږ حمزه ګل تللی وو د پاکستان نمائندګي وکړه مونږ غواړو داسې چې زمونږ د ډسټرکټ پلیران لاړ شي او له پاکستان نمائندګي وکړي ډیره مننه ډیره شکریا دا زم سره جمیل اسلام حاجی صاحب کوم چې خپل ټول ژوند فوټبال ته وقف کړی دی او د ځوانانو لپاره دغه اکټیویټیز چې دي مختلف د ټورنمنټ په شکل کې کوي انشاءالله زمونږ هم دغه دعا ده چې حاجی صاحب دې دغه خپل کوششونه برقرار ساتي زمونږ بھرپور سپورټ به دوی ته حاصل انشاءالله ژوند وپا وکړه یو نوی ویډیو سره به ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یو فی الحال غواړو اجازت د کیمرامین اختر علی سره زم ظهور اقبال سوات فوټبال پرنٹ سفر پارک ڈسٹرکٹ ملاکند.